نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم فرمائی چه دا حیا دا دا ایمان شو شعبه دا او دا دا ایمان یو حصہ دا نو چه هر کل حیا دا ایمان شعبه شو دا ایمان حصہ شو نو مسلمان بندل پکار دی چه پزان کی حیا پیدا کی او دی خپل زندگی دا حیا مطابق تیره کی. حضرت عائشه رضی اللہ عنہ فرمائی وی چه ما بد نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سترگ مبارک و تو قتل نو دا پاک پیغمبر مبارک پسترگ کے دم رحیاوا چه دا پیغلو او دا نوجوانانو جنکو پسترگ کے دم رحیانوا او دا دوارو جہان سردار مبارک فرمائی لا ایمان لمن لا غیرت له چه پکم انسان کی غیرت نی نو پدی انسان دا ایمان کامل ندے او دا دوارو جہان و سردار مبارک فرمائی انا اغیر ولد آدم دا آدم علیہ السلام چه سمر اولاد دے نو پاغے کے دا طول و نزیاد غیرتی زیمہ او بیاوی والله اغیر منی او رب العالمین زمان زیاد غیرتی ری اوز دا زنا رب العالمین دا حرام کلی دا پردی زنانت نظر کول دا رب العالمین دا حرام کلی دی دا پردی زنانت تقبیل او غخ کلول دا اللہ حرام کلی دی پردی زنانا للاس ورل دا رب العالمین حرام کلی دی او دا پردو زنانو اغسوچونو پکرون کول اغم رب العالمین حرام کلی دی دا ولی رونو اللہ پاک حرام کلل زکا دا چه سمر دا بی حیائی شیزو ندی نو دا دا بی غیرتی شیزو ندی دا بی غیرتی نو چه دا دا بی غیرتی شیزو ندی نو دا رب العالمین دا عیرت تقاضا امدق دا چه دا بی غیرتی دا طول شیزو ندی اللہ پاک دا حرام کلی دی نو که مسلمان سڑی دی و که مسلمان خزا دا دا با دا بی غیرتی زندگی نتی رئی پزان که با حیا پیدا کئی او دا غیرت زندگی با تی رئی اغا غیرت دا دی چی دا مسلمان خور دا با دا پردی زندگی تی رئی دا دلور با پا پرده کی زندگی تی رئی دا دا خزا با پا پرده کی زندگی تی رئی دا دا مور با دا پا پرده کی زندگی تی رئی نو چه کل زندگی دا پردی دن نشوا نو دا بیا دا غیرت مطابق زندگی شوا او نکه دا یو انسان خور پلارکی گرزی دا اغی مخ کارده دا اغی سرخ کارده دا اغی وجود تا انسان گوری نو کده دی دا پلار و رور و خاون زان تا غیرتی وی خودی غیرتی نده دی بی غیرت تنی زکه ده زنانا ده حیا زندگی نه تیری نو دی بی غیرت ری چه غوی تا پده باندی غگ نکی یوز علی حضرت فاطمه رضی اللہ عنها او حضرت علی کرنم اللہ وجهو ده دوال رالل چه من بد رسول اللہ مبارک ملاقاتو که غصر بمیلوشو دا دوالو جہانو سردار مبارک سر دا صحابو محبت زیادو که پاک پیغمبر مبارک نبا اخواشو لک سات با ورطبیا رسول اللہ مبارک یاد شو نو علی رضی اللہ عنہ یا زومم دے او دا ترزوی هم دے او ماشومم دا دوالو جہانو سردار مبارک لوی کلے دے او حضرت فاطمه رضی اللہ عنہ دا رسول اللہ مبارک کشر لور دا او دا دوالو جہان و سردار مبارک و سردیر زیاد محبتو نو دا دوال رالل دا پاک پیغمبر مبارک دا ملاقات او دا زیارت تا پارا چوی کتل دا دوالو جہان و سردار مبارک ناستے او دا پاک پیغمبر مبارک جیڑی او در رسول اللہ مبارک دسترگ و مبارک ان اوخ کی راروانی دی اغ اوخ کی پدی مغ باندی تویگی او دمر رسول اللہ مبارک جڑلی دی چی دا پاک پیغمبر مبارک اغسترگی دا جڑا دا وجی نصری شوی دی او پدی حالت کی بیام جاڑی نو چی دا دوال را لنو دیر زیاد خپشو او فاطمه رضی اللہ عنہ رسول اللہ مبارک تسوئی وی بابا جانا
دا اللہ محبوبا چا در تا تکلیف رسول دے دا ولی دے دم را جڑلی دے او دا ولی دے دا جڑا دا وجه نا دا سترگی سری شوی او دا ولی دے پمغ باندی دا جڑا اوخ کی بیگی دا دوالو جہان و سردار مبارک و توی ایز اما خوگی لوری وی کل چیزم عراج تلالم نو پاک پیغمبر مبارک تا اللہ پا معراج کی جنتم خولے دے جنتون هم او چکم و کسانو لپا دوزہ کی عذاب ورکولی کی گئے غیم ورطا خولے دے او دابو ورطا اللہ ولی خول بعضی وقت کی برسول اللہ مبارک پا منزہ باندی والارو اللہ با ورطا جہنم را مخامخ که اللہ با ورطا جنت را مخامخ که دا غیغ مکاشپا بیکول دا ولی چو امت تا خبر آبر دا جهنم بیانو کی پستر ویوینی چی خبر آبر امتو یرائی نو پاک پیغمبر مبارک و توی ایز اما خوگی لوری چی کلا معراج تلال ما نو اغیز ای که ما دا خپل امت بازی خزی می اغولی دی اغا خزی ما اولی دی اغا دیر زیاد پس عذاب کی مبتلاوی او رب العالمین ولا دیر زیاد سا عذاب ورکو حضرت فاطمہ رضی اللہ عنہ دا دوالو جہانو سردار مبارک تا فرمائی بابا جانا دا استاد امت دی خزل دا عذاب پس وجہ باندی ورکی دیشو وجہ سوا پس وجہ اللہ پا عذاب ورکو نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ورتوئی وی دا روم بے خزا چی مولی دا نو دا دا دے سر دا ویختونا پا زنزیر کی پا جہنم کی دا زا اویزان دا شوی دا او دا جہنم اغا جوروال معمولی گنتے ندے یو زل دا دوالو جہانو سردار مبارک سر صحابہ نستو پا دیکی یو غرزو شو لکا دا برن چیو شیلان دی پروزی دا دوالو جہانو سردار مبارک دا جبریل امین نتا پوسو کن اغا وطوی او یا کالو شو چی دا جہنم دا سر نرب العالمین یو کانے اغا و یو دا ران دی را گزار کردی او اغا دا او یا کال اغی مزل او کن اوز دا جہنم اغی ویختو رسی دوم را دا جہنم اغا جوروالی دی نوی دا یو خزمی اولی دلا چه دا دا دی سر دا ویختون پا دی جهنم که اویزان دادا او پا دی باندی اور بلیگی لاندیم دا دینا اور دی او برم دا دینا اور دی اس یو زنانه چه دا سر دا دی ویختون اونیسی او اغیل یو چک ورکی نو زنانه باندی دوم را سخت راشی چه اغا لسا تم انتا دا اغی عقل کارنکه یغوی دا سر دا سرمن را نچوخ کم نو چی او زنانه دا ویختو ناوی زندهی او دا طول وجود اغزور پاگی ویختو پاگی سرمن باندی راشی دا بسوم را تکلیپی لکه تکا چی پسیخ که ورکه او دا اور لمبو که دی نیولی لانده و باندی تی اور یو درات رسخیگی او بسوم را سوزی دا قرنگی دا زنانه دا اور پا لمبو که زولنده دا لاندیم دا اور لمبی دا پاسم دا اور لمبی او بیا د دوالو جهانو سردار مبارک سو او سوئی وی دا دی دا چه کم دماغ دی دا دا غی زنانا آغا دماغ وی آغا دا سی خود که دل دا دی اور دا دی بلاس او دا تاو دا وجه نا لکا کتوی چه پا اور بانده پرتی او آغا جو شوی خود کی گیا واس کئی دا سی دا مزغ خود که دل اوز گورا دیر سا عذاب شو فاطمه رضی اللہ عنہ ورطا فرمائی بابا جان دا عدوم را خطرنا عذاب دا ولی رب العالمین دے زنان لورکو دا دوالو جہان و سردار مبارک و توی دا دا بے پردگی دا وجنا دے دا پردی خیال ندے ساتلے دے دا خپل حیاء خیال ندے ساتلے دا دا اغی وجنا دے تا دا عذاب ملاوی گی بے پردگی اوز با منگ پا دی خپل و زنانو باندی سوچو کو چه آیا دا بی پردگی پا منگا کشتو که نشتا دا زمان پا زنانو که دا بی پردگی شتا اللہ دی رحمو کی زنانو دی جامو ترونو گورا او دا زنانو دی بار تطلو تاو گورا دا دوالو جهانو سردار مبارک پا امرائی مشکات مبارک کی حدیث تے سن پانی وی دوڑلی دی وی اگر دوڑلی ما لیدلی ندی پاک پیغمبر مبارک کوئی ما لیدلی ندی یو پاگی دو ڈلو که پاک پیغمبر مبارک سوئی نساء انزما دا امت بازی خزی بی خلا ما لیدلی ندی
او زما د امت دا بازی خزی کاسیاتن عاریاتن. پاک پیغمبر مبارک فرمائی جامع بے اچولی لیکن دا بربندی، جامع بے اچولی او دا بربندی. ممیلاتن مائلات، پاک پیغمبر مبارک سوئی خلق بزان ترا مائلکی او دیبم خلق تا مائلکی دون کیوی. او لکا دی زمانہ کیو گو رکن دا سی جامع زمانگ دی زنانو دی زنانو اچولی وی، اللہ دی زمانگ زنانو ساتی. دا سی لباس دی زنانو اچولی وی چی دن وجودی پای کخ کاری. اوز دا دوارو جهانو سردار مبارک وی لم اراهو مادا ما ندی لیدلی، ولی دا دی زمانه چه کم جارجت تی او کم دا سیپون غلو پتر او کم جامی دی چه زنان اچولی او دن نتداغی دا پتون تخکاری او دن نتداغی دا ساقین خکاری او دن نتداغی دا عدودین او دا مطی او دالی چه و ساعدین تخکاری. دا خو رسول الله مبارک دا جامنه ولی دلی کن پا جامو که بند پتی او دا خز پا دی جامو که دا بربندی دی بربندی. دا کم زی رسول اللہ مبارک دالی دلی. پاک پیغمبر مبارک وی جنت تتلل خوسکه دا محشر پروز چی کم مسلمانان دی اغوی با دا جنت دا بوی محسوسی، دا خز با دا جنت اغبوی ام محسوس نکی، آغا دا جنت اغبوی با ملا پا دی حرام کی دا با محسوسی نا. چه اللہ والا عذاب ورکی و خب برابر پاک کی دا غی نپس بے اللہ بیا جنت تبوزی، زکا مومن با یو وقت جنت تزی خو اور که بسوزی پاکی گی با جامع چی خیر نشی منگ و سرسکو پس و باروی خلق وی کنوی. نو رب العالمین با ورلدا عذاب ورکی دی خپلو دی معاشره ترونو لگون تری و دونو تاو گوره. زنانه چه کل وادل لرشی بی پردگه تاو گوره کنه الحمدلله لی دلیم ندی خو او ری دلیم دی دخل کنه او ری دلیم دی. دا سی جامعه وی زنانه و اچولی دا منگ تا بازی مرگری وی دا لک بیان کی وایا زواته ملک آسی نه چه دا سی نی وی نه دا زمانگ زنانه و لی دلی دی وی وی دا سی جامعه دی زنانه و پا ودونو که اچولی وی چه دا غی دا دی لستونی دا دی دا دی خدا لان دی لاس دا اخکار دی لستون دا دیزه پور دی غار دا سی دا چه دا سینا پاگی که اخکاری دا سی غار دا او دا اغی پا سر بانده چه کم لوپتا پرتا دا نو اغیم اسی اغا سر پیچا گونده پا سر بانده چول دی او دا اغی اغا ویخت لکه دا لکانو پا شانتی دیزه که ویخت دا کٹ کردی دی پا دا غی لباس که دا وادل تلی دا خپلی لور لیم دا غشانده جوڑا جوڑا کرده دا او پا خپلم دا پا دا غی لباس که تلی دا او دوم رن علی لباس چی دا دی اغا وجود دا اغی لباس ندن نخ کاری که دا پا کمونزم کهی رب العالمین پا دا غی لباس که غمونز ام نقبلی دا بی حیائی دا کنه دا پا بازار که گورا دا کور نبوزی. پاک پیغمبر مبارک پرمایی وی بغیر دا ضرورت نبخز دا کور نبار تنوزی او که ضرورت پیخشو نو دا که دا کور نبار تا حوزی اوما نو دا با پا پرده که دا خزوزی خزا با دا سی خوشبوی پوری کهی چه غرنگ لری لیکن بوی کمی بوی نلری سالی با دا سی خوشبوی پوری کهی چه غرنگ نلری خو لیکن بوی وی اوس خزو دا سی خوشبوی پوری کلی چه پا کم لارا بانده خزا لارا پا وقت پا اغیلارا که بوی بوی او که زه طالبانو ته بعضی وخت کې ویم زه ویم که چته چینچی کې در سره کېناسته دق قرنګې ښځه په بل سیټ ناسته رو په بل سیټ چې ته سبق لراشې تا نه بمبوی زي داسې خوشبویي مګلې ده هغه ممیلاتن مایلات دي که نه دي خلک ځان ته مایله کوي او خلکو ته ځان مایله کوي دغه بیکاره او دا پلیتې ښځې الله دې زموږ استاسو زنانه دې بېحیایي نه وساتي داسې ښځې دا بی حیائی دا پر زنانو کشتا بازار کیو گره دکاندار سر بلگی بعضی خلق باوی یران وی دا لاسون و دا مخو پا سطر که داخل نده دا اخو که خکارم که خیر ده دو شیزو ندیرون و دوکا پکه نشه یو سطر ده او یو پرده ده نو دا سطر او دا پرده پا مابین که پرخشتا چه کل خز پا منزه باندی ادریگی پا منزه باندی نو دا دی دا کپین او دا لاسون که دا زی نخکاری نو خیر دی منزی که گی
د دې د مخ کاری خیر دی مونږ کېږي او د دې د قدمین او قدمونه کدا ښکاری مونږ کېږي نو په مانزه کې د لاسونه شو او د مخ او د قدمونه دا کسرګن کې دی سره مونږ کېږي کدا بخکاری او کدا لاسونه دا زینې ښکار شو دا سه د پنسیر او چته کړه د برخ پی ښکار شو سر ښکار شو سونه ښکار شو او دا د لکسات د پاره په مانزه کې ښکاری نو مونږ نه کېږي نو د ستر معنا دا ده چې په مانزه کې به دا ښځه مخ موجود پټی که دا مخ او دا لاسونه او دا خپې ښکاره شي نو دا جایز ده دغه دا ستر شو دا نور به پټی او یوه پرده ده پرده دا ده چې دا ښځه به د اجنبي سړي نه او د هغې سړي نه چې هغه سره نکاح کېږي د هغه نه به ټول وجود پټی قرآن حکیم کہ اللہ فرمائے یدنین علیہن من جلابیب من جلابیب جلابیب جمع دا جلباب دا جلباب غیت وی چی دا ټول وجود پټ کی پاک پیغمبر مبارک صحابہ تسوی که تاسو دا امهات المؤمنین نس شیخ واڑے نو پس الوهن من وراء الحجاب دا پردین با اخوا دا غی نس شیخ واڑے پس الوهن من وراء الحجاب د پردین اب اخوا غواړي نو په دې باندې زمنګ د ټول علماء د اتفاق ته او دا د آیاتونو د نصوصو نه معلومیږي چې خزه به خپل مخ دا د اجنبی نه پټای ولی که دا لاس پردی ته سړی ته یو خزه ښکاره کی دا غې نه غم نه جوړیږي او که مخ ښکاره کنو غم خو د مخ نه جوړیږي نو چې د کم شي نه غم جوړیږي نه خیر دی هغه به ښکاره وي او چې د کم نه غم نه جوړیږي هغه به پټی مخ به بالکل دا پټی د پردو خلکو نه اوس راشه لږ غوندې سوچوکا د ترور د زوینه رونو ستر کیږي د ماما د زوینه ستر کیږي د تره د زوینه ستر کیږي د لیور نه دا ستر کیږي زمنګ دا خزه په کور کې سوچو کدا د لیور نه ستر کوي نه د لیور په مخ کې مخ کار دی د لیور په مخ کې سر کار دی د تره د زوینه ستر نشته د ترور د زوینه ستر نشته د ماما د زوینه ستر نشته دا ګناګار شو هغه څوک چې ورته ګوري غم ګناګار شو رسول الله مبارک فرمایي العینان تزنیان و زناهما النظر سترګې هم زنا کوي او د هغې زنا داده چې دا هغه پردو ښځو ته ګوري چې له چا نه پرده کیږي خوس یره که د لیور نه په ښځه باندې ستر کومه نو دا خو زما رور دی نو که د هغه نه په دې ښځه ستر کومه نو دی به خپه شي یره که د پې د دې خپل رواره نه ستر کومه او نو دا به دا به خپه شي دا رواره به مې خپه شي که د خورۍ نه ستر کوم نو خورۍ به مې خپه شي که زما د لور دا زما د رواره نه ستر کوي د ترور د زوی نه ستر کوي او د ماما د زوی نه ستر دا کوي نو دا او د تره د زوی نه ستر کوي نو دا خو تره خپه کیږي دا خو ماما خپه کیږي دا خو رشته داران خپه کیږي نو که لوی الله ستا په دې بې سترۍ باندې خپه شي خیر دی خو چې تره خپه نشي او ماما خپه نشي او رواره خپه نشي الله الله احسانات در باندې د الله دی عذاب او سزا به در الله در کوي نو د الله خفګان ترې ځان نیولې د الله خفګان برداشت کول درته آسان دي او د تره خفګان درته برداشت کول دا ګران دي د ماما خفګان درته برداشت کول ګران دي رونو د ایمان کمی دی ایمان دا سینه نه چې پینزل لزګړه پټکی د سر نه تاو کا او په لاس کې چې کم دی پینزل لزګړه د تسبیح وال او ذکر کوا او ټول روز په نپلونو باندې پروت او نپلونه کوا سجدې لګوا او خیر دی خزه به بی پردګی سره ګرځي نه چې کم مامورات تی او کم منهیات تی د کم شیزونو الله پیغمبر حکم کړی دی په هغه به موږ را تک کو او چې د کم شیزونو الله پیغمبر موږ منی کړی یو دا غې نه به موږ ځان ساتو د رسول الله مبارک اطاعت چې موږ نورو په دې دنیا کې ونکو او د الله احکام ونه منو دا به قبر کې منو ولی د پردې دا حکم دا د ام المؤمنین د پاره راغلی دی یوازې او که دا د صحابو د بیبیانو د پاره راغلی دی او که د قرآن او د حدیث د احکام د هغوی د پاره او زموږ ستاسو د پاره نشته یا د جهنم د سزاګانې چې هغوی بر بې پردګۍ کړی وي د هغوی د پاره شته او زموږ ستاسو د پاره نشته ترکه خپن خیر دی ځانم د جهنم اور ته نیولې دی زنانه او بچیم د جهنم اور ته نیولې دی دا څه کوي اخیر په دې باندې به عمل نه کوو دا به موږ څه کوو بیا د ښځو غلط رسمونه او رواجونه الله ته مېرې توبه نه یاره دا خو جوړه که داسې نه جوړه نه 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 دا خو نن سبا رواج دی داسې جوړه چې دا لستوڼې به د دې پورې وي دا خو رواج دی دا خو رواج دی چې د دې ځای پورې به
پینسی اوچتی دا خو رواج دی دا داسې غاړه دا خو رواج دی او دا داسې ویخته کټ کول دا خو رواج دی ولې رواج به اوس پرېږدم دا زمونږ د ښځو نو د دوی هغه رواجونو ته وګوره نو داسې رواجونه دي الحمدلله د دې علماو د هغې بیان د وجې نه ډېر رواجونه ختم شو ډېر ختم شو ته لږ سوچ وکړه چې پخوا به دا وادو رابغې نو د ښځې نه هغه ویښته کټ کول د هغې په شپه دا اوس رواج دی ځان سره پردي هلکان بیا بوتلله او بیا بیخینې راله هغې به ته سپلی تختوله دا رواج دی او یا به ډولی وي نو په ډولی کې چې بیا ښځه راوړه نو هغې سره به یې لاټې نه هم بل کړی چې دا په رڼا کې لاړه شي او په رڼا کې نو ورځ دو به کور کې هغه لاټې نه هم بلو دا اوس رواج دی دا ښه نو چې بیا به راتله نو د لوپټې پورې به یې ولې چینی تړلی وو د کور نه نو چې رابله هغه چینی به تینوستې شو نو یار وړه دا اوس رواج دی ښه نو چې بیا به دا دروازه دغه نه ډولی نه بیا راکوزه کړه نو د مشرانو ته پته ده چې د هغې نه به راکوزه شوه نو یو کس بوله په سر باندې قرآن حکیم نیولی وو هغې به قدم اخته او بل بوله په سر باندې قرآن حکیم نیولی وو دا اوس رواج دی نو چې کټ کې به کېناستله خاون ورسره یو ځای شوی به هم نو نو الک بیا راوسته او په غېږ کې بیا ول الک کېنو ماشوم یا لکه دا ولې یاره چې الله ور نارینه زوی ورکي که نه دا اوس زمونږ د خلکو هغه ګنده رواجونه په مړو کې ګنده رواجونه په خادو کې غلط رواجونه نه ښځه بوی دا خو رواج دی په مړي کې وګوره اخوا مړی دغه شي او دې خوا له تختې الوا هلکه د تختې د الوا الوا پخی او ورکوي دغې ته د تختې الوا وي زمونږ دا پښتانه هلکه دا ولې یاره په دې مړي باندې د زن کدن دا سخته تیره شوې ده نو چې خولي او پوچې خوږه شي او بعضې ځای کې پکې کباب پخی کباب هلکه دا کباب هغه لا بیا هم ښه دي الکترسکول خودي که نه هلکه دا کباب ولې پخوې یاره په دې مړي د زن کدن هغه سخته تیره شوې ده چې دا خولې لږه ترسکونه شي نو ای قمق القومه کباب یو خوړله الوا یو خوړه او خوله پکې د هغه ترسکونه شوه د اوس کوم کتاب کې دا رواج راغلی دا زمونږ د وطن هغه غلط او ګنده رواجونه نو که ورته وایې داسې جوړه مه کوه نه نه دا خو رواج دی نن سبا دا به څنګه نه کومه د خلکو به دا یو زما به نه وي ښه مضبوط دغه رنګې ما ته وګوره که چا سره نه وي نو دا ځان سره یوسه داسې له وړ وته ونیسه لاندې باندې یې په دې باندې وه ولې به دا بې حیایي کوي ولې به دا بې ستري کوي او بیا بچو ته لوڼو ته کور کې بیل ټي وي لګولې دی او تا ته بیل پروت دی هغه پې بیل ډرامې ګورې ته پې بیلې ګورې ښه نو دونه غټ موبایل نه هلکانو له نه دی پکار نه هغه جینکو سره هغه هم دومره موبایل دی دومره په هغې کې به دا څه ګورې ابا د مور یا ته ونه ګوري ابا د پلار یا ته ونه ګوري ابا د ماما یا ته ونه ګوري هر څه له بډه زور کې نو دا کمومره جینکې او دا ماشومانې جینکې چې سیبه دا په دې لاره باندې دغه رنګې روانې نو ګوره ښځې چې د کور وځي نو په پرده کې به ځي ښه نو زمونږ د خلکو پرده هم خو عجیبه پرده ده که نه داسې وایي یاره وایي ما خو له برقه اخېستې ده په برقه کې مې بچی ګرځي هغه نوجوانې جینۍ له دی داسې برقه اخېستې ده په زرګونو باندې او په لکونو باندې چې هغه توره بلا هم ده خو چې خلک هغه برقې ته ګوري وایي دا پکې د جنت خوره روانه ده نو که څوک ورته نه هم ګوري نو هغې برقې ته نیغ نیغ ګوري چې دا به پکې لاسو کي داسې برقې بچو له اخېستلي او داسې پړونې هم بچو له اخېستلي ولې دا د بل ځای خبرې دا زمونږ په دې وطن کې نه دي رب العالمین دې د بې حیایۍ د دې زندګۍ نه وساتي دا په جاهلیت کې دا غلط رسمونه او رواجونه به وو د دواړو جهانو سردار مبارک ختم کړي دي جاهلیت په زمانه کې که د یو ښځې خاون به مړ شو نو دا ښځه به په کوټه کې وه یو کال به په کوټه کې تېرو څوک به ورسره یو ځای کېدل هم نه ډوډۍ به هم وله ورکوله نو چې کله به کال تیر شو دا کال سخته به کوټه کې تېره کړه نو چې کله به د کوټې نه راووته نو بیا به په یو ساروی باندې کېنوله د ساروی هغه سرمن به یې ورکړه نو هغه به د خپل اندام پورې راکاږه دا را سره پاره دا د دې لپاره چې په اوس چاته ودیږم چې الله راله داسې خاوند راکړي چې هغه سره ساروي چې په سارو باندې سوره ګرځم او هغې ساروي به پچې کړی وې نو هغه پچې به یې راواغېشتې نو هغه به یې په دې سر باندې ویشتې هلکه دا پچې ولې یاره دا چې کوم ګن کې اخته وم چې الله شکر دی چې له دې ګن نه خلاصه کړم او بیا مې داسې ګن کې الله اخته نه کړي او چې الله راله داسې خاوند راکړي چې د هغه ساروي زیاتې ځکه پخوا خو لارۍ موټرې نه وې دا ساروي که نه دا جاهلیت غلط رسم رواجونه نو زمونږ په دې وطن کې هم غلط رسمونه او دا رواجونه دي
کدا رسم او رواج انسان په دینیت باندې کوي او شی په دینیت کې اې رسول الله مبارک په زمانه کې نو او د ثواب په نیت کې بیا بدعت دی او کله ثواب په نیت نو بیا رسم او رواج دی نو دا غلط رسمونه او رواجونه خدا ولی داسې جوړه یره دا خو رواج دی کنه دا جبر رواج دی چې وجود دی پکې ښکاری یاد اوساته چې کومه ښځه دا په مانځه باندې ولاړه ده او داسې جامه دی اچولې ده یا خو دا ځای ښکاره شو دا بره ځای او یا د دې دا سر ښکاره شو یا داسې جامې دی اچولې دي چې د دې پکې دا وجود ښکاري د سر ویښته ښکاري داسې لوپټه اچولې ده په دې کې مونځ الله نه قبلی دا به وایي چې ما مونځ وکړو رب العالمین یې قبلی نه او د دوالو جهانو سردار مبارک سوی کما خزه چې بی پردی د کور وته بغیر د پردینه نو چې ترسو پورې دا کور تراغلی نینو پرشته په لعنت او لعنت نو خزه به بیا ګرځي په کور بار بگرزی تعویزونو او ساختونو پسې یره د خاون کاروبار می ګډوډ دینو کاروبار نه چلیږي نو یره بچی نا پرمانه دی بچی خبره نه منی یرا کور که مال و دولت شتا خو پریشانه دی پا کور که بچه خبر نمانی بعضی با وقت که وی خخشته ما او خاون می چطه تور و بدرنگ کتلی را غیر سر تعلق ساتی او مال رو توجه نرا که بلا تیسترون همی اکل وجود که بیماری نشتا او دم وجود که نشتا را کت نرا پاسه دو نیما نو سوچو که انصاب داره چه هر کل تب بی پردگی سر در کور نووته او پرشته در تخیره که اغا پاک مخلوق چه اغا در گناه نا پاک ته چه اغا در تخیره که برکت بری پا کور که در کم زی نا پیدا شی زوی بری کم زی تابع دار شی خاون بدل توجه در کم زی نا در کی پا کاروبار در خاون پا کاروبار که بری برکت در کم زی نا پیدا شی خاون بطال توجه کم زی نا در کی رب العالمین دی خپکل دی او مقصد دی داری چه خیر دی که اللہ خپی زمان زندگی بیر خوشحالی تیرشی نا پا مال کی بری خوب که مال بوی بچی بوی کور بوی جیداد بوی بنگل بوی خوشحالی بنی ولی رب العالمین چه پا خپی خوشحالی بده کم زین راش نو الله دیم د بی حیا او د بی پردگی نو ساتی نو د دوالو جهانو سردار مبارک وته فرمایي وی پاتوی می دا چې د سر د ویختو ناوی ځان ده او د مازغی داسې خټ کیږي لکه چې دا کټوی په اور باندې کې د خټ کیدا نو دا اغه خزرم چې دی به بی پردگی سره د پردی خیال به نه سات بیا رسول الله مبارک وته سوی و یو بل خزم پکیو لیدا چې اغه د جبی ناوی ځان ده و جبه که چه زنزیر وار که او دا جبه ناویزانده که او دا اور لمبه پی سو دا پاس او سو دا لانده او پا دی اور که دا سوزه دا نو دا جبه نیو انسان لک ساترا که اگر نسومره تکلیب ته نو چه لا دا جبه ناویزان که سومره تکلیب پی نو پاک پیغمبر موارک تا دا خپل لوروی دا اللہ رسول دا پسکه وی دا آغا خزه دا چه دا با زبان درازه دا خاون سر تیزی که زوی سر تیزی کهی بعضی خزی تاو گو رکنه خواون تی پاور که ولال دی کور که تی خواخ پاور که ولال دی اسکر تی پاور که ولال دی نو دا آغا دا جبی غا تیزی والا خزا دا رب العالمین ولا دا سزاور کهی وی بلا خزا می پکیولی دا آغا دا دی سینون آویزان دا دی سینون داری پستان نا دا دی ناویزان دار پا دی اور که لان دی برا تیور دی لکه دا او وخه چی پا اور که دی پسیخ کنی ولی او اغا سرکه دا غرنگ سرکه دا وی دا اللہ رسول دا و عذاب ولی اللہ دا سد وجه نور کئی وی دا دا غلط تعلقات دا وجه نا چی دا دی پا معاشره که خلق و سر علت تعلقاتو لکنن سباو گو رکنن دا اکثر و جنکو امدق علت تعلقات پلار تی خبرنا مور تی خبرنا پا بلستن که دن نناست دا مور و پلار وی غو دارا اگی چاسر بل چاسر لینه و کنکشن برابر کرد او که وادم وی نو خاون ولی رومبی دا واده پا رومبیش پا چه گپت ورکی نو بیل ولی راتی او ضرور کی ابا خام خواب تعلق جوڑی چه تا و لرور نو چستان خشتا سڑی ورطا ملو شو پتا بانده سکی چه گند پیگوری ذهن خراب جوڑ شو پتا سکی نو دا اق تعلقات والا خزم و یو بل خزم پکیولی دا پاک پیغمبر مبارک وی وی دا غی دا سر دا خینزیر پشانته و او دا غی دا باقی شکل دا دا خرو شکل د خر او سر د خنزیر په شانته و نو فاطمه رضی الله عنها ورته وایي د او دا په اور کې د قرنګ لاندې بره د دینه اور رب العالمین ولا سزا او عذاب ورکو اور کې سوځیدا وی د الله رسول دا ولی
شکل د خیز خر او سر د خیزیر دا خو ذلت شو او پور کې سودیدل دا د الله بل عذاب شو. وی دا اغه خزدا چې دی بغیبت کو غیبت او دی بچغلی کولا حسد او چودا غیبت پہ کا او دا چغلی بے کولا اللہ ولا دا سزا ورکی. نن سبالک سو چکا دا چغلی زمان پا غزرانو کشتاو کنشتا دا غیبت پا کشتاو کنشتا چه کلا یو خزا کور تر آواده شوا بس دا دا خاون دا غوگ مچه دا نن خود خوردوی خبر خونه کنا نن خود مور دا خبر اکلا نن خود پلار دا خبر اکلا نن خود رور دا خبر اکلا ولا ولا خبر بخاون ترسی ولا ولا خبر بخاون ترسی خود چه کال تیریگی نو دا خاون به دا پلار نلب بدی دا اغا با دا مور نلب بدی دا اغا با دا خور نلب بدی دا اغا با دا رور نلب بدی چه تا دی خزی و تا خپل رور بد خونوی چته و تر خپل بلار بدونوي چته و تر خپل مور بدونوي چته و تر خپل رور بدونوي خو چې بد دینو داغه او د خاوند مو سره بیا مینای زمون بابا جی به چې واده سړیو کې کنه وی خور الا او مور بلو خزه نعمت د الله تعالی خور الا مور بلو خزه نعمت د الله تعالی او د خزه سره غیر اختیاری د انسان محبتي ولی زمون بابا جی به دا د گس پخته نه پیدا ده او گس پخته زړه ته نږدې ده نو د انسان و سره مینه ګوره د جیب ته ګوره کنه په د گس سره باندې انسان جوړ کړي لک سات په د جیب باندې لاسوی که پیسې و سره وینو لګې دي له سره او جنگي نو دا نو دا د غوګ مچې ده وړه وړه خبره برسي وړه وړه خبره برسي که دونه مقیم ته دونه پوچی خبره نو دونه بو سره دونه پن بو سره یو ځای ابا خاون تا غرسی نو دا چغلی بکی نو دا سزا بول الله ورکی کنه ورکی او غیبت خو بیا غگ مکوا یره د خزم رقم خل بوټی نه پاک پیغمبر مبارک سو یوزل صحابیات پس خوزو ته فرمای وی اوریت کن وی تاسو ماته په جهنم کې خودل شوی اغوی ورته بما یا رسول الله الله رسول د سو جن پاک پیغمبر مبارک وته فرمای وی تاسو تکبرن العشیر د خاون ناشکریم کوي تاسو یو د خاون ناشکری کوي تاسو واقع د خاون ناشکری پکې د قمقل بوټې د قمقل د ډېرې زمانې خبره یره تقریبا ما په خیال یو 15 کال خو به کېږي یو ځل څه تکلیف راته پېښ شو نو ډاکټر له تلیم پېښه ورته نو چې تلیم نو نمبر مې غېښت نو د پردې نه دی خوا موږ ناستو او دې خوا د پردې نه ښځې ناستې وې په ډاکټر باندې ډېر زیات رش اوس دی خوا ناست شو کله به مې خدای شترې غوږونو کې ګوتې ورکړې هغه سړو به راته نیغ نیغ ختل چې دا غوږونو کې ګوتې ولې ورکړې دي بیا به وشرمېدم د غوږونو نه به مې ګوتې راوښکې هغه ښځې وې نو بس خولې ورکړې وې نو یخ ورې چې سار راپاسمه نو چایو سره ځان لنډه په حکم بچولم په حکم نه هغه وخورمه نو بیا د کور کار وکړمه نو مړه خو د کور هغه قصې شروع کړه نو بس شروع یې کړه نو د خاونې چې سو سره څه الو که نه هغې ټول وې د بچو قصې یې وکړې د خو هغې قصې یې وکړې چاته تپوسم نو کړی او لګیا و بجبه پتالو او چپ کېدن ان خطه وا د ټول کور علی وې دا خزی چې چا کړه لاړ شي تا به ته غږ نه کړی چا به ته تپوسم نه کړی او لګیا بشی نو په ما خدا چلې نو په پلان کې خدا چلې نو یا چاته غږ مکو د وړو پلار خورا سره داسې نو چاته غږ مکو تا په ځان باندې پرده واچو چې دا به باندې واچي نو چې یو کس تریم خبر او کنو چې ایک سره سپر او کنو سوتې جوړ شو دس چې یو ته دی وکړه پیښه چې دا مله سوتا وکړه دا هغې نه بخام غادس جوړیږي او چې دو ته دی وکړه نو دوه سپره وای سره یو ځای که 20 پتې جوړیږي شلو ته به خبر رسی نو چې دا لاړه شي که نه نو دا که چېته غم له لاړه او که خادی له لاړه چې بلې ښځې سره میلو شوه نو یو به لګیا شي هغه به د ټول کور ال شروع کړي نه هغه بله ښځه به هم شروع کړي یو به هم لګي او بلې ته به هم لګي ظالمانه یو بل ته غوږ هم نږدي بیا که نه ټوله قصه به شروع کړي هغه به شروع کړي نو ټول کور ال په لږ ساعت کې به وایي خانو د خاون بد دی وې د زوی بد دی وې د خواخي بد دی وې د غیبت شو کنه شو دا بیماری من کشتاو که نشتا او اره یا و خزان زان ور تا دمر دیندار اخکاری چی غگه مکوان که داوی کنه یر دیندار خوزه ما خواخی و تالو سخکاری نه اگه دا چه کم دا خاون دا خوری دا اگه و تالو سخکاری نه بس زان و تا دیندار اخکاری او که بیا لای اشپا تحجوده مو کلم او منز مودی و سیپاره تلاوت مو که بیا اخوه تا زان رابعه بسری اخکاری اذا رابعه بسریم بیا با زان و تا دا سخکاری چی غگ مکوا ای ظالمه چه ستا دا دی خاون کم مال دی نو پاک پیغمبر مبارک دا دی پا بارک سوی انت و مالو کلی ابی کا یو صحابی تا پرمایی وی تا او ستا دا مال دا ستا دا پلار دی دا پلار
انت و مالو کلی بی کا نو اغه خاون که پخپل لاس باندې کما گټه وټه کړی دا اغم داغه د پلار دا دا بچیم داغه د پلار دی نو په اغه مال دی خېټه وروا چولا اغه کور چې اغه د پلار او استاد خاون پسې ولیکو تا پسې ولیکو په اغه د خېټه وروا چولو دی کې د چا سدین دا خو زما مهر دی په هغې د خېټه ورواچوله د هغې سقر په ځمکه باندې دې خېټه ورواچوله په مال دې ځمکه ورواچوله هغه ستا شو بس هغه مور ماشوم لوی که کونه یې ورله پاکه کړه په اوبو باندې ولوبه او سینې ته به یې چولې او چې دړ به ټوله شپه به په انګن کې ګرځه او بس هغه پردی شو بس ستا شو هغه هغه مال او دولت ستا شو بس هغه پردی شو د خدای نه ویرېږه سبا ستا نه پیدار یم دغه شانتې بی بیا که دا مور ناجوړه شوه ته لږ سوچ وکړه که نه نو موږ خلک ډیر کم خلک بی چې د مور خدمت به وکړي او ډیر کم خلک بی چې مور له بده ویانې رول ډیر زیات کم خلک بی ډیر کم نوسی بی چې دا بنیا ته راښکاره شي موږ خبرېږو که نه که نوسی ته ووایي چې یو سل روپو دارو ته یاد کړي راله راوړه که نه نو بس هغه به یاره زه خو بیبې نه ځم چته بازار ده ما خو کار دی ولې سل روپۍ لګي بیا که دی زوی تر دارو وی یاره هغې بل تر که دی وی زما خو سه میلمانه راځي بیا د سل روپۍ او هغه دوی هم دا په دې مور باندې نه لګی نو ستا نه خو هم پیدا دي د هغوی ښځې به هم یو وخت کې راشي ابه ستا دا بچی تا نه په لاس کې والي او داسې به دې وغورځوي لکه چې مور دې غورځولې ده او پلار دې غورځولې داسې به دې وغورځوي نو د دواړو جهانو سردار مبارک څه وایي وایي دقه ښځې چې دا وجود یې د خر په شانتې و او دا شکل یې د خنزیر په شانتې و دا هغه ښځې چې دا چغلي خوري چغلي او دا غیبت کوونکي دی رب العالمین ورله دا سزا مقرر کړې ده نورونو ځان کې به حیا پیدا کوو ځان کې به غیرت پیدا کوو غیرت به ځان کې پیدا کوو او چې کم د بې غیرتۍ شیزونه دي د هغې نه به ځان ساتو ها دې ته به نه ګورې د تره زوی به خفه شي دې ته به نه ګورې زما رواره به خفه شي دې ته به نه ګورې پاک پیغمبر مبارک فرمایي الهم و الموت لیور مرګ د مرګ بل حدیث مبارک کې فرمایي شرمخت شرمخت دا سبب د مرګ دی بعضی وخت کې به کور کې نه او سب غلط کار به د هغې نه وشي نورې مسلې به پېښې شي هغه د تره زوی خو تا خفګان له نه ورکو هغه ستا یا ته نه ګوري د ترور زوی خو د خفګان له نه ورکو هغه ستا یا ته نه ګوري اکثر چې د کور عزت اخلي همدغه نږدې خلک بیلي ځکه هغه ته موقع ډېرې پراهمې دي هر وخت کور ته ځي راځي نو رب العالمین مه خفه کوي که د تره زوی خفه شي خفه دې شي کېنه وروره د قرآن او د حادیثو د احکامو مطابق زندگی به تېرو په تا باندې زه بدزونه نه یمه خو دومره خبره ده چې د دواړو جهانو سردار مبارک د وینا مطابق زندگی به تېرو زمون خلک به څه وایي نه مړه چېړه دی پاک دې نو پرېږده د دوالو جهانو سردار مبارک وفات شو حضرت ابوبکر صدیق رضی الله عنه پاک پیغمبر مبارک در رسول الله مبارک کتول راغه چراغه عائشه رضی الله عنها خپل لروا دا غینه ما سیوات ټولو بیبیانو پرده وکړه ولی د ام المؤمنین او د امهات المؤمنین له پاک نو د ابوبکر صدیق رضی الله عنه په شان پاکړه بل چا پیدا شي او د پاک پیغمبر وخت د بیبیانو په شان پاکړه بل چا پیدا شي لیکن هغه په احکام باندې عملو که پرده وکړه واده کې به پرده کو په غم کې به پرده کو د خزو بنه منی د لونو بنه منی د شریعت مطابق زندگی به تیرو دوکه یا الله زمان راضی شي الله موږ د خپل قهر نه وساتي د خپل عذاب نه وساتي د دواړو جهانو خیر را لراکي اخر وخت په خپل دا کلمه روانه کړي لا اله الا الله محمد رسول الله صلی الله علیه وسلم